زابل کې د طالبانو سره د جګړې پر مهال دریش پولیس وژل شوی. د زابل ولایت په شاجوی ولسوالۍ کې طالبانو سره د نښتې پر مهال د دریش پولیسو د مړینې خبر ورکړل شوی دی. طالبان وایي تېره ورځ د شاجوی ولسوالۍ په چینو سیمه کې سیمه ییز پولیس اربکیان په هغو پوستو پراخ بریدونه کړي چې د ملکي خلکو آزار او اذیت باعث ګرځېدلی وو. د طالبانو د رسمي ویبپاڼې الاماره د معلوماتو له مخې په دغو بریدونو کې دریش اربکیان محلي پولیس وژل شوي او 15 نورې ژوندي نیولي دي. طالبانو دغه راز په یاده نښته کې د خپلو 15 ملګرو د ټپي کېدو تر څنګ ویلي چې د دولتي عسکرو 40 میله سپکې او درنې وسلې ولجکړې او 12 عرادې ټانګونه یې هم په جګړه کې له منځه تللي دي. باید وویل شي چې د زابل ولایت په شاجوی ولسوالۍ کې د کابل کندهار پر لویه لاره پولیس تل مسافر او موټر چلوونکي زوروي او غیر قانوني پیسې ورڅخه اخلي چې کله ناکله د دغو پیسو د نه ورکولو په صورت کې مسافر او موټر چلوونکي په شهادت هم رسوي.